د سوات سره تعلق ساتمه موږ دلته کنن دی فیسټیوال راغلیو کلام ته او ډیره زیاته مزه وکړه زنور خلکو ته هم دا دعوت ورکوم چې غوی راشي او د دې زګینه خوندونه او مزه واخلي اے هم لوګا یې یاته مې بہت اچھا لګے اور هم بیسیکلی چوبال کو لے کے آئے نا ہماری گیم ایک چوبال تو الحمدللہ نیشنل چیمپئنز بھی ہیں تو یہاں پہ ہم آئے ہیں یہاں پہ لوگوں نے اچھی اکوموڈیشن کی کافی اچھی ہے اور ان لوگوں کی ٹرانسپورٹ بھی اچھی تھی تو یہاں بھی بہت مزہ آ رہا ہے بہت انجوائے کریں سب مانن ڈی رضیات انجوائے وکڑا زر خپل والی بال ٹیم سر راغلی ہم دلتا مختلف سٹالز لگی دلی دی پروگرام دے واوری دی دونه انجوائے موکڑا چی دونه ما پخپل پورا لائف کی لوکڑی ننچی سونا پدی ورزمان ماہ وکڑا